ماران د غړې ټوکرو ما خماران د غړې ټوکرو فکر مخکې سي چې چې سي دردونه تاسو ته دا وایو چې تاسو په غلط فهمه کې مو سيګه دا پښتانه ته پیدا شوې دي دا زلمی را پیدا شوې دي او موږ د ادم تشدد خلک یو او تاسو موږ مجبور وای په تشدد باندې ته موږ دیوال سره ملا ملک وای او موږ یو پر دیوال سره ملا ولګی دا نو بیا به ګورې تشدد خبرې موږ د بابا په پیروکاران یو موږ د تشدد مرګري نه یو په مهرباني وکړه د دې پښتنو ظلمو په مستقبل باندې رام وکړه دې سره کې لوړ مکوې دې سره لوبې مکوې بس دا خبرې وي اوسو چې دا د دې میډیا د دې مرګرو په توسط سره موږ د ظالمانو ته رسول غواړو او د میډیا د مرګرو تمام خواست دی مهرباني وکړه دا د پښتنو ظلمو د مستقبل خبره ده دې له کورې جوړ کړئ دا ورسوي د پاکستان ګوټ ګوټ ته چې خلک خبر شي چې په دې پښتونخوا کې څه روان دي څه ظلم روان دي غلط تصویر مه کوئ غلط تصویر مه کوئ دې صوبې سره دې ظلمو سره او دې خلکو سره انصاف وکړئ ډېره مننه مهرباني وسلام